علیکم. نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته د براډکاسټ طریقه ښیم چې براډکاسټ به موږ څنګه یوز کوو د فورسیج نیټورک مارکیټینګ لپاره. صحیح ده. نو زه راځم ګروپ طریقه تاسو ته ما ښوولې وه چې ګروپ څنګه جوین کړو. دا ګروپ ما جوین کړی دی. دې نه زه څه کنټیکټ چې کوم دی ځان سره سیف کول غواړم. دا څه ما سیف کړي دي الریډي. دا وګورئ. صحیح شو. هغه ګروپ لپاره ما دا سیف کړي دي. 172 پورې ما سیف کړي. زه اوس غواړم چې زه نور ځان سره کانټیکټ سیف کړم. صحیح شو. دا 173 174 داسې حساب سره به تاسو هره میاشت چې کوم دی 100 یا 150 کسان داسې دا کانټیکټ په سیو کوئ او د خپل د میاشت ټارګټ په ځان ته ږدئ. صحیح ده. مطلب ما 100 کسان براډکاسټ لیست جوړ کړو که نه. نو که تاسو د میاشت کې د 100 کسانو کې تاسو سره 15 کسان هم اګري شو نو بس دا ستاسو د میاشتې لپاره کافي دی. صحیح ده. نو زه دغه شانتې ته ویډیو زه یوز کوم. نو دغه شان 50 شاید زه کانټیکټ اوس سیو کوم. جی ما کانټیکټ سیو کړل. صحیح شو. اوس زه غواړم زه وایم چې زه د براډکاسټ لیست ځان له جوړ کړم. صحیح ده. نو دا 3 ډاټ وینئ تاسو. دا دي دا دي. صحیح ده. په دې باندې به کلیک کړئ. نو دې کې دا رالوی نیو براډکاسټ. صحیح شو. دا یو دی. په دې به کلیک کړئ. اوس کم کسان چې تاسو ایډ کړي ما 170 صحیح شو. 170 شو. دا زه رالم یو منټ 171 172 3 4 دا نور ما الریډي دغه جوړ کړی. صحیح. دا صرف ستاسو فیلول لپاره دا نور ما ایډ کړي دي. نیو براډکاسټ لیست کې ما د جولای لپاره جوړ کړی دی. خو دا تاسو سره لپاره صرف جوړم. ما یو څو کانټیکټ ځان سره سیو کړل. بیا به دغه شانتې به ځان سره ایډ کړي. دې خواته به دا د ستاسو براډکاسټ لیست جوړ شو. صحیح ده. دې له بیا چې کوم دی نیم ورکولی شي دې خواته داسې ورکړئ جولای ټارګټ 2. صحیح شو. ما ول دا ټارګټ ورکړو. اوس لومړنۍ دې کې میسج به څنګه کوو ورته. دا میسج به زه ګروپ کې تاسو ته فارورډ کړم. मैसेज मासो को अस्सलाम वालेकुम, अगर आप ऑनलाइन अर्निंग कोर्स बिल्कुल फ्री में सीखना चाहते हो जिसमें आपको सिखाया जाएगा कि आप ऑनलाइन काम करके महीने के लाखों कैसे कमा सकते हो तो रब्ता करें. दा मैसेज बताओ सो फॉरवर्ड के दी के वर्त सर खपल नम मेंशन के. सही ده. تاسو نمبر بم چې څوک انټرسټډ کسان وي هغه به تاسو نمبر سیو کړي، تاسو سره رابطه وکړي او بیا به تاسو کوشش کوئ چې په د باندې زوم میټینګ والا ایپس دی هغه ورته انسټال کړئ او بیا 3 بجو والا میټینګ سره هغه کې به لینک ارسه به ورته ورسند کړئ او تاسو به دغه طریقې سره چې کوم دی د فورسیج پلیټ فارم ته به راولئ. صحیح ده. جزاک الله.